ځکه خاطره پرې دی وایي چې داسې بله شپه به په نصیب سره راځي، په عمر کې راځي خو د رقیب سره راځي. نور خلک جوړیږي په دارو د طبیبانو، خاطر له مرضونو د طبیب سره راځي. ساحل صاحب وایي چې ما د خپل سر وینې سکلي دي په دې کوڅه کې، تا تل خاندلي ما جړلي دي په دې کوڅه کې. په ما د مینې او د وفا بادنې ولې کوې، تا تل خاندلي ما جړلي دي په دې کوڅه کې. سترګې خمار شونډې مسکي ننګي ولونه ولونه، سترګې خمار شونډې مسکي ننګي ولونه ولونه، څه خطرناک قاتلان ښکلي دي په دې کوڅه کې. ټوټې ټوټې کچکولې مه جاړئ د ژوند مرګو، ټوټې ټوټې کچکولې مه جاړئ د ژوند مرګو، ساحل د زړه ټوټې شیندلي دي په دې کوڅه کې. ډېر ښه دی مختاره. دا وریځې ګوري ګوري کېږي او د بونیر غرونه دي، ماته د سین مانیروال شعرونه را یادېږي. وریځې ګوري ګوري کېږي جوړو باران راځي، ما سره غم دی پاتې نشي نن جانان راځي. وریځې ګوري ګوري کېږي جوړو باران راځي، ما سره غم دی پاتې نشي نن جانان راځي. هرې خبرې ته دې ښه ویم د ناکام آشنا، چې رښتیا وایم بیا خو تا باندې پیریان راځي. هرې خبرې ته دې ښه ویم د ناکام آشنا، چې رښتیا وایم بیا خو تا باندې پیریان راځي. ستا محبت داسې حالت ته رسولی یمه، ستا محبت داسې حالت ته رسولی یمه، خلک خو پرېږده اوس مې خپل طرز په ځان راځي. ستا محبت داسې حالت ته رسولی یمه، خلک خو پرېږده اوس مې خپل طرز په ځان راځي. او هسې بېځایه انتظار د کور ته زه تسکینه، هسې بېځایه انتظار د کور ته زه تسکینه، تیاره خورېږي خپلو ځالو ته مارغان راځي. دا چې کوم شاداب دی خو کرم خان ویلی دی چې تاړه دی ماښام دی باران دی جانانه، موسم شرابي دی ارمان دی جانانه، راځه مړه راشه پتا مې پیرزو شي، سپرلی د ځوانۍ مې روان دی جانانه. په ویر په سرتوره تقدیر وارخطا شي، الله دې زما که اذان دی جانانه. په ما مه یریږه چې هېڅ غم ونه کې، چې ستا انتظار دی احسان دی جانانه. د چا دی که نه دی شاداب له ازله، په تا خو د سره تاوان دی جانانه. چا چې هېر کړی یم تل راته هغه یادوي، زما په شان د خپل زړګي نه په عذاب څوک دی. ما ورته ولیکل شاداب یم سلام مې واخله، هغې ویل زه بخښنه غواړم شاداب څوک دی. خن یا ځکه د ساحل صاحب غزل دی، زه چې دې په سرو لمبو دیره کړمه، زه چې دې په سرو لمبو دیره کړمه، نو ستا د زلفو ګور سوری به څه کړمه. خلق وایي پړ مې که نو مړ مې که، خلق وایي پړ مې که نو مړ مې که، پړ شوې راته ته خو مړ دې څه کړمه. تا خو د خپل زړه دنیا ودانه کړه، تا خو د خپل زړه دنیا ودانه کړه، او زه دې د خپل زړه پر انځخته کړمه. تا زمانه خپله مینه هېره کړه، تا زمانه خپله مینه هېره کړه، او ما وې زه به ستا نه مینه زده کړمه. خیر دی زه به خپله پښتو ماته کړم، خیر دی زه به خپله پښتو ماته کړم، نن به ستا د زړه دپاره شپه کړم. مختاره د استاد ساحل صاحب شعرونه دي وویل، نو د ساحل صاحب به درته یو درې شعر ووایم نور. ارشاد. زړه ترې رانغاړم خو بیا هم خامخا سترګې لګي، د چم خبره د بېګا او سبا سترګې لګي. زړه ترې رانغاړم خو بیا هم خامخا سترګې لګي، د چم خبره د بېګا او سبا سترګې لګي. نور به له دې غمه په دغه کوڅه نه تېرېږم، دلته په مخ ته یو بېننګه زما سترګې لګي. نور به له دغې غمه په دغه کوڅه نه تېرېږم، دلته په مخ ته یو بېننګه زما سترګې لګي. او واده دې سر وخوري بانې له خو اوس راشه که نه، واده دې سر وخوري بانې له خو اوس راشه که نه، شپه په وتو شوه راخوره شوه رڼا سترګې لګي. نیازه که د ساحل صاحب دغه دوه شعرونه واوره چې مړې سترګې او مړه کاته یاره دا دې څه وکړه، مړې سترګې او مړه کاته یاره دا دې څه وکړه، او ما ته به دې نه کاته یاره دا دې څه وکړه. وخت چې د کتو نن هر خوا و رقیب رقیب، تا ساحل ته نه کاته یاره دا دې څه وکړه. بس د ساحل صاحب د شعرونو د پاسه به نور شعرونه نه وایي. بالکل نه وایو، خو د ساحل صاحب دغه دوه شعره چې دا غرونه دي که نه د ساحل صاحب دوه شعره به درته زه ووایم. ساحل صاحب وایي چې دا وګړی په وجود څومره غني دی، دا وګړی په وجود څومره غني دی، خو په برخه جوارګر دی تاواني دی. تار تار پروت دی چا راټول نه کړ ساحله، د پښتون وطن ګریوان